محمد عامر خان د سوات یو زلنده ستوره ده چې نن سبا د اسیسټنټ کمشنر لنډی کوتل ضلع خیبر زمیداریانی تر سره کوي. صوبائی حکومت وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان او چیف سیکرٹری دتا د سپیشل کارکردگی باندې د بهترین کارکردگی انعام ورکو. سوات محمد عمران تا امبارکی وائی.